چې په توره تیارې کې د الله کور مسجد لځي د لمانځه د ادا کولو لپاره. امام الانبیا فرمایي دې ته په ورځ د آخرت ته پوره پوره نور زیری ورکړي. علامه رومي رحمه الله یو واقعه نقل کړې ده ډېره د پند او د عبرت ده. و یو سړی و بهرام و ماخستن شپه و د الله کور ته جومات د لمانځه د ادا کولو لپاره راووتی. چې راووتی د خدای شان دی په کوڅه کې ګزار سو غریب وشه کې کپړې یې په خټو سولې لاسونه پښې ولاړې کور ته لاسونه یې ومینځل پښې یې ومینځلې کپړې یې پرې مینځلې برته راووتی. چې را روان سو پر لارې باندې بیا ګزار سو بیا غریب ولاړې. درېیمه پلا علامه رومي رحمه الله لیکلي دي چې کله راووتی د کور څخه یا د کور د دروازې څخه یو سړی ورسره سو په لاس کې څراغ دی. د دې سړي لاس یې ونیوی په دې روڼا کې پر سمه لار باندې راوستی د الله کور مسجد. دا سړی د بندې ورته ودرېدی دی مسجد له ورننه ایستې د چې لمونځ وکړي چې راووتی هغه یې لا بیا هم په انتظار کې دی. هغه یې پوښتنه ځینې وکړه چې صاحبه څنګه دلته ولاړ یې او تا لمونځ ولې له ما سره ونه کړې؟ دور دلته راځه زه تا در کوره ورسوم بیا به زه تا ته پوره حال درکړم. وایي بیا یې در لاس ونیوی سوکه یې راوستې چې کور ته یې را داخل کړې. باره یې ورته وویل چې که ته له ما څه پوښتنه کوې او خو ما رښتیا وایې زه شیطان یم زه لمونځ نه کوم. نو شیطان او دونه د خیرخواهي کار لمانځه ته چې زه څنګه بوتم تو خلک د لمانځه سره ګرځئ. ورسایه به چې کله ته اوله پلا ګزار شوې پر دغه تکلیف باندې چې الله پاک تا ته کوم اجر درکړي الله تعالی تا ته د ټول هغه ګناهونو بخښنه او مغفرت وکړي چې ستا په عمر کې له تا نصیب وي. زما د عمر کوشش افس. دویمه پلا چې ګزار شوې الله تعالی ستا د خاندان ستا د آل او د اولاد ګناهونه درته وبخښل. درېیمه پلا زه وبېرېدم ژر عالمه چې ما وی که چېرته اوس ګزار شوې الله به د دې ټولې علاقې والا ستا د دې ټول کلي والا ګناهونه درته معاف کړي ځکه زه ژر درله راغلم او دا عمل مې له تا سره وکړه. زه شیطان یم او زه لمونځ نه کوم. علما فرمایي هغه عبادت کې در ټولو زیات ثوابي چې په هغه کې مشقت هم زیات دي. په نفلو کې در ټولو بهترین نفل در ټولو زیات د ثواب والا او د زیات درجې نفل د تهجد المنځ دی. ولې چې هغه څه مشقت لري. امام الانبیا فرمایي بېشکه د سهار او د ماخستن لمونځ په منافقانو ډېر سخت وي. علما فرمایي یو طرف ته ټوله شپه په تلاوت د قرآن تېرول دومره ثواب نه لري لکه ته چې د ماخستن لمونځ په جمع باندې وکړي او د سهار لمونځ په جمع وکړي. ټوله شپه په تهجدو تېرول دومره ثواب نه لري لکه دا فرضي لمونځ په جمع باندې او په جومات.